أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا وماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. اس په وړاندې رکوع کې الله جل جلاله د جهاد، قتال او د هجرت حکم وکړو. اس په دې کې د هجرت فضایل بیانې چې د هجرت په لار کې څوک د بل چا د لاسه قتل شو او که په خپل مرګ باندې مړ شو نو دې ته په قبر کې برزخ کې خوراک ملاوي. د قبر د برزخ خوراک دا د شهیدانو او د فی سبیل الله امواتو دا یو خاصیت دی. عام مړو سره دا وعده نشته، که ورکوي الله وربکي، کني وعده نشته. والذین هاجروا هغه خلقو چې هجرت کړي په لار د الله کې، ثم قتلوا او بیا مړه کړي شو دوی په خپل مړه کړي شو دوی، ثم قتلوا بیا قتل کړي شو دوی د بل لاسه، او ماتو یا مړه شو دوی په خپل مرګ، نو لیرزقنهم خامخا به رزق ورکوي دوی ته الله پاک رزق بهتر، او بېشکه الله هغه بهترین روزي رسان دی. لیدخلنهم خامخا به داخل کی دوی لره مدخلا یردونه په داسې داخلولو سره چې دی به خوښۍ د عزت شکل کې، او بېشکه الله پاک خامخا پوی او بردبار دی. ذالکم دا خبره ده ومن عاقب او هغه څوک چې چاته سزا ورکي بمثل ما په مقدار د هغې عوقبه چې ده ته سزا ورکړې شوي به په هغې مقدار، نو د خپل بدل واخیست دا د حق و. دې نه پس که څوک زیاتې کوي نو الله وایي زه یې مرګتیا کوم. ثم بغي علیه او بیا زیاتې وکړې شه په ده باندې، نو ده خو څه زیاتې نه دی کړی، د خپل بدل واخیست او د اجازت ما ورکړی الله. نو ان لا ینصرنه الله خامخا به امداد وکړي د الله پاک، بېشکه الله پاک خامخا عفو کوونکی او بخښونکی دی. ځکه چې الله پاک ورننه باسي شپه په ورځ کې، ورننه باسي ورځ په شپه کې، او الله اورېدونکی او لیدونکی دی. دا ځکه چې الله چې دی نو هغه په رښتیا دی. وانما او په تاخیر سره هر هغه څیزونه یدعون من دون الله چې دی رابلی غیر د الله نه، هو الباطل همدغه باطل دی، بې پیدې. او الله چې دی نه هغه اوچت او لوی دی، اوچت او غټ دی. علم ترایه تا نه دي کتلي چې الله پاک نازلی د بره نه اوبه، فتصبح الارض پس شي ځمکه مخضرات کشنا. بېشکه الله لطیفون باریک بین دی، باریکۍ سره خپل قدرت ظاهرونکی دی، باریکۍ سره کار کوونکی دی او خبردار دی. د هغه دي هغه څه چې په اسمانونو کې دی، هغه څه چې په ځمکه کې دي. او خامخا الله پاک بې پروا دی، غني مالدار، بې احتیاجه او ستایلی شوی دی. آیا ته نه ګورې چې الله پاک چې دی مسخر کړي دي ستاسو د پیدې دپاره هغه څه چې په ځمکه کې دي، او دغه کښتۍ دي چې چلیږي په دریاب کې په حکم دغه. ویمسک السماء ان تقع علی الارض الا باذنه، د اسمان بره ایثار دی، کله الله غواړي راپرې به دي. تر کومې د الله په پروګرام دی ټینګ دی نو دی به ټینګي. الله ته خپله نګراني درکړه بیا به دې راغورځي. نو ویمسک السماء او ټینګی الله اسمان لره د دې خبرې نه چې دې راوغورځېږي په مځکه باندې الا باذنه، مګر که راغورځېږي نو په حکم د هغه. بېشکه الله پاک خلقو باندې شفقت کوونکی او رحم کوونکی دی. الله هغه ذات دی چې ژوندي کړي یې تاسو، بیا به مړه کوي تاسو، بیا به ژوندي کوي تاسو. د دې ټولو مرحلو شکریه پکار ده، خو انسان بیا لکه پور خامخا ناشکره دی. لکل امت جعلنا منسکا، د پاره د هر یو امت ګرځولې دي مونږ یو منسک. منسک معنی شریعت،
منسک معنا طریقه د بندګۍ، منسک معنا طریقه او ترتیب د دین. د هر امت د پاره مې یو ترتیب برابر کړي. هم چې هغه خلک ناسکوه منسکی هغې لره، منسکی څه معنا؟ ناسکوه چې چلی هغې لره، هغې منسک لره. ناسکوه چې عمل کوي په هغې باندې. لکل امت جعلنا منسکا، د پاره د هر یو امت ګرځولې دی مونږه یو شریعت یا یو طریقه د بندګۍ. هم ناسکوه چې هغې چلیږي هغې شریعت باندې یا اختیاري هغه طریقه د بندګۍ منسک ګڼي هغې لره. نو فلا ینادونک فی الامر، پس دوی د تا سره جنګ جوړ نه کي په معامله د دین کې. ستا ځان له شریعت دی، د دین ځان له شریعت و، نو ستا د شریعت چې کوم کارونه دي په هغې پته اعتراض نه کوي او ته خپل کار پرې نه دی اعتراضاتو د وجې نه، بلکې ودعو الی ربک، ته رابله خپل رب ته خلق. انک لعلی هدن، بېشکه ته چې نو په هدایت او په داسې هدایت باندې مستقیم چې هغه هدایت مستقیم دی. و انک لعلی هدن مستقیم، او بېشکه ته په داسې لاره چې هغه لاره نیغه ده. وین جادلوکا، او که چېرې دوی جګړه کوي تا سره، نو د جګړې خو څه پاتې نه شو، بس حقیقت واضحه شو. اوس د جګړې متعلق بل الله فرمایي ورته ووایه چې لا حجت بیننا و بینکم. اوس خو څه حجت باندې ته حاجت پاتې نه شي، چې څه کېدل هغه وشو او الله ښکاره کول ښکاره شو. باقي ستاسو اعمال دي نو الله پوښي تاسو. فقل الله، پس ته ووایه چې الله پاک عالمو پوهېږي په هغه څه تعملون چې تاسو کوم عمل کوئ. الله فیصله کوي په منځ تاسو کې په ورځ د قیامت په هغه څه کې چې تاسو په هغې کې اختلاف کوئ. علم تعلم، آیا ته ته پته نشته چې الله پاک پوهېږي په هغه څه چې په اسمانونو کې دی او په اسمان کې دی او په ځمکه کې. ان ذلک فی کتاب، بېشکه دا خبرې په یو کتاب کې دي چې لوح محفوظ دی. بېشکه دا خبرې په یو ټیم ټیبل کې دي، په یو پروګرام کې دي چې الله پروګرام دی. او دا دونه لوی نظام چلول او هغه ټیم ټیبل کول دا آسان کار نه دی، خو مخلوق ته الله ته هر څه آسان دي، مخلوق ته آسان نه دی. ان ذلک علی الله یسیر، بېشک دا الله ته آسان دی. او د دې دونو څیزونو د ثابتولو د الله د وحدانیت باوجود بیام دی یعبدون من دون الله، بندگی کوي د الله نه غیر د هغه څیزونو چې نه یې نازل کړی الله د هغې باره کې سلطانن کم دلیل. وما، او د هغه څه عبادتونه کوي لیس لهم به چې نشته د دوی هغې باندې علم کم دلیل. وما للظالمین من نصیر، او نشته ظالمان دپاره څوک امدادي. او کله چې اولستی شي په دې باندې آیاتونه زمونږ واضح مطلب دا دی چې هر څوک یې مني چې یو دا د قرآن آیات دی، چې د قرآن د آیات ویل کېږي نو په یو سړي چې بد لګي، خو دا خو د الله خبره پرې بده لګي، نو دغه منکران جوړېږي، کافران جوړېږي. نو تعرفو، ته به ویني، تعرفو ته به پېژنې، په وجوه الذین، په مخونو د خلقو کې چې کفر یې کړي، نو د هغې په مخونو کې به ته ویني المنکر، هغه آثار د انکار. منکر تریوالی، ترشوالی، منکر ناشناوالی. نو تریوالی ترشوالی چې راشي نو دا د انکار اثاري. نو یکادونه، او دونه مخالفت کوي چې یکادونه قریب ده، یسکون چې ورټوپ کی صدق ویل کېږي، وصب او بتشت، ورټوپ کول او رانیول، چې ورټوپ کې روي نیسي. بالذین خلق یتلون علیهم، چې دوی په دې باندې آیاتنا زمونږ احکام. دونه قار راغلي چې څوک ته زما آیاتونه وي چې په دې مور منډه کړي، دې مرۍ نه نوري ولې دې ډېر روان کار کوي، خلکو عقیدې خرابوي. نو الله وایي تا ته دا روان ښکاري، روان درته زه وښیم، هغه اور دی، هغه روان به تا روان کړي. خو درته ووایه اپأنبئکم، آیا خبر درکم تاسو ته بشر من ذلکم، بدترین د دې نه ای خلقو چې دا تاسو په کوم څیز بد ګڼئ، دا بد نه دی، خو زه ستاسو سوچ مطابق چې تاسو یې بد ګڼئ، نو دې نه ته بل بد وښیم. نو جواب به دی چې هغه به داسې
نو النار هو النار غور دی چې دا غور بتا سم کیږي او وعده کړی د داغي متعلق الله هغه خلق سره چې کافران دي وبئس او ډیر نه کار دی المصير دغه ځای ته واپس اے خلق ضرب مثلا فاستمعوا له بیانول شي او مثال وګوته کېده فاستمعوا وکېده له هغه ته مثال څه دی الله وی ګوره که تاسو د معبودان د معنی علاوه را جمع شي نو مچ نشي پیدا کولی او پیدا کول خو څه کوي کومچ ته سو تختې نو نامچ براله نیم نکی نو چې دغه سي شیستو کې عبادت کوي چې د مچ نه ځان نشي بچ کولی نامچ څونه کمزوري دي او چې زنه څوګدان نشي بچ کولی نه ولا څونه کمزوري نو یا ایها الناس ای خلقو ضربا بیانولی شي مثلا یو مثال فاستمعوا پس وکې ده له دیتا بشکا کسان ته دونه چې تاسو را بلې غیر د الله نه نو لن يخلقوا دوی نشي جوړولې ذبابا یو مچم ولو اجتمعوا له اگر کراجم شي له دی جوړولو د مچتا او جوړول خو څه کوي چې و يسلبهم کچری سلب کی د دینه سلب معنا اشتل تختول څوک ته تختی ذباب مچ ستو تختی څه شي مچ راولګي د دې نه لګ ګوړو تختی چې نه دانه ته تختی او مچ والي دي دغه مچ علی نه پوری شي چې نه دانه ته آزادوري نه لا یستنقذه دیبا راخلاص نکی اغیل را منه د دې مچ نه نو مچ څونه کمزور شي نو چې دنه څوک نشي خلاصول نه هغه څونه کمزور شي نو په دې شکل کې مصداق د طالب د مطلوب ضعفات کمزور دي الطالب دغه چې مچ پسې څوک منډي وای المطلوب دغه مچ دا مچ هم کمزور دي او دا څوک پسې منډي دا هم کمزور دي د دې بس عبادت څوک څه پته څه پیدا وو او یا ضعفات طالب والمطلوب اوس دغه چې مچ د چانه سو تختول نو مچ او دغه چې چانه سو تختول دا خدان خپل کې طالب مطلوب شو خدان له کمزور شو اوس کې مصداق په بل شکل کې خي چې اوس دغه مچ د چانه کم سیلو تختول نو مچ ته پاره خدای طالب دی خو اوس بل څوک را لګي او د عبادت کوي نو دې مطلوب ګرځي او ځان یې ته طالب کړ دې عابد معبود ګرځي ځان یې ته عابد په دغه شکل کې معنا ضعفت طالب والمطلوب کمزور دی دغه عبادت کوون کې د دغه سیس چې مچ هم نشي لاندې کولی والمطلوب نه ضعفت طالب کمزور دی دغه عبادت کوون کې د هغه چا چې مچ نشي لاندې کولی د عبادت کوون کې دا ډېر کمزوري والمطلوب او دغه چې د چا عبادت کیږي نو هغه طالب دغه مشرک مطلوب دغه غیر الله معبود ما قدر الله حق قدره دا حق دا بندګي او د عبادت د خدای الله دی الله نه غیر څوک بل چا وکړي الله وی دي ځونه پیژنم یو بندې دې تراشي او هغه لوی شان والا بندې نو خلق وته پات نو چې څوک ته پان نشي نو هغه به وشي دي ځونه پیژنم او حقیقت چې پیژندلې به نه نو ولې د داسې الله د پیژنګلو نه خلق نه پیژنګلو ولې پاتې شو ما قدر الله دین نه دې قدر کړی د الله یعنی نه دې پیژندلې الله لره څنګه چې حق د پیژنګلو دغه دې څنګه چې حق د قدر دغه ان الله لقوی عزیز بشک الله پاک خامخا طاقتور او زورور دی زبردست دی الله یصفی من الملائکه رسلا چې څنګه په انسانانو کې الله پاک نمائندگان مقرر کړي رسولانو پیغمبرانو کې داسې دي پیغمبرانو ته چې کوم ملائکه راځي نو هغه هر ملک نشي راتلی ان کوم په خپل اختیار راتلی شي بلکې الله منتخب کړي چې ته به دا ډیوټي کې نه الله یستفی الله منتخب کوي غوړه کوي پرګوزیده کوي په ملائکو کې رسولان قاصدان رسولان ومن الناس وخلقوا کې هم الله اوریدون کې لیدون کې دي یعلم ما بین ایدیهم
پته د الله ته د هغې چې مخې ته د دوی دي وما خلفهم او چې رسو د دوی دي تیر کوم اعمال دي کړي دي ما بین ایدیهم ما عملوه ما خلفهم ما سيعملوه چې دي کوم عمل رسو کوي دي کوم مخکې کړي الله ته پته انسان اکثر یې وإلى الله ترجع الأمور او الله ته واپس کې دي شي با تمام کارونه یعنی فیصله او اختیارات ټول کارونه یا ایها الذين آمنوا اے مؤمنانو قرآن دی یا ایها الناس اے خلقو چې مسخلق شي متل ووري مثال ووري بیان ووري څوک یو مني څوک نه مني چا نه مني خو نه منل کیږي چې ومنل هغه ایمان ور شو نه منون کو توسوي چې تاسو وګورئ پرشتہ تاسو هم منل کنه اوس پرشتیا سم ځان مسلمانان کې یا ایها الذين آمنوا اے ایمان والو روکو کې وسجدوا او سجدو کې یعنی منځونه کوي وعبدوا ربکم بندگی کوي د خپل رب د بل چاونه کوي وافعلوا الخير او کارونه کوي د خیګړې به پیدا کارونه مکوي لعلکم تفلحون د پاره دې چې تاسو کامیاب شئ وجاهدوا فی الله حق جهاد او کوشش وکړئ په لار د الله کې څنګه حق د کوشش د لارې راغلي پتا هر چا باندې د بل چا حق په یو بنده باندې حق جوړیږي د عام خلکو د مور پلار د زامنو د وړو د لویو د الله نو د ټولو چې څونه مرتبه کې فرق دي دونه به حق کې فرق نو د ټولو نه لوی شان د الله دی نو د ټولو نه لوی حق په انسان باندې د الله دی نو د الله په لار کې هغه عمره کوشش وکړي چې څومره در باندې د الله حق جوړیږي او تفسیر نسبی کې وایي چې هغه څه شکل کې هغه د هو الله يخاف بالله لومة لائم چې دې نه یریږي دا په بار د الله کې په بار د دین د الله کې د اچھا د ملامت نه وجاهدوا جهاد کې کوشش وکړي په بار د الله کې په دین د الله کې حق جهاده څنګه چې حق د کوشش راغی هو اجتباکم هو دغه الله اجتباکم تاسو غوړه کړی منتخب کړی د دې خدمت لپاره د دې دینی کوشش لپاره تاسو غوړه کړی د محمد صلی الله علیه وسلم امتیان ور دنیاي کارونه باغ نور خلق کوي هغه به ګټیو پتا سو به د خرم تاسو دنیا ته مخ کې تاسو ګټ د مخ کې کني بیا خو خلک زورور شي په سر نو ګټي به منګه او خوري به راناري او دغه روانه نه چې خلق دین ته نه مخ کړي نو الله فرمایي هو اجتباکم دغه الله ورکړی تاسو د دې کار لپاره او که تاسو چې دا ګران کار دی نو ما جعل علیکم فی الدین من حرج نه دې ګرځولې الله تاسو باندې په معاملې د دین کې کم سختی ملت ابیکم ابراهیم دغه د ملت ابراهیمی کارونه نه کو تاسو چې دغه پلان کې طریقې راټینګو دم د نیکه طریقه راټینګې کا سره چې هغه د الله د دین کار ملت ابیکم راټینګ کې دین د پلار خپل طریقې د پلار خپلې چاسو کو ابراهیم علیه السلام هو سماکم المسلمین هو ضمیر دې اور راجی سو کوئی ابراہیم علیہ السلام ته او سو کوئی الله ته چې الله ته راجی شي نو هو دی الله پاک سماکم المسلمین تاسو باندې نوم یې خېده د تابعدارو چې دا به تابعداري دمه چې الله ته باندې نوم نه تابعدارو کې خو نو ځان درنو پرشا اهلو ګرځي پرشادان مسما کې او سو کوئی چې هو سماکم المسلمین هو دی ابراهیم علیہ السلام سماکم نوم یې خېده پتا سو باندې المسلمین د تابعدارو سوال کړه د الله نه چې مونږ وګرځي مسلمین لکا ومن ذریتنا امه مسلمه لکا مسلمه مسلمین تابعدار نو زما په اولاد کې اورل د سکی چې غستا تابعدار نو چې څوک داغه په اولاد والی باندې فخر کوي نو خود به د الله تابعداري کوي داغه مسلمین بشي کنه نو هو سماکم دغه لنوم پتا سو اخره یا دغه ابراهیم علیہ السلام نوم پتا سو اخره المسلمین د تابعدارو من قبل مخکې د دې قران نه تورات او انجیل کې دغه خبر اساسه متعلق سره شوی و چې ابراهیم علیہ السلام خدای نه مخکې وکړه
وفي هذا او په دې قرآن کې دغه خبره وه لیکون رسولو دا خبره راته کوم دی دپاره او یا د تاسو مسلمین او دغه مقام والا کړی د دې دپاره یو مقبر راځي چې په هغې کې به تاسو ګواهي کوئ او بیا ستاسو د ګواهۍ تایید به رسول الله صلی الله علیه وسلم کوي لیکون الرسولو دپاره دی چې شي دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم گواه په تاسو وتکونو تاسو شئ شهداء علی الناس گواه په خلقو فاقیموا الصلاة وآتوا الزکاة اقامت کوئ د مونځ ادایګي کوئ د زکات واعتصموا بالله او منګولې ولګوئ په الله باندې هو مولاکم هغه کارساز دی ستاسو په نعم المولا او ډېر ښه کارساز دی هغه ونعم النصير او ښه امدادي دی هغه بسم الله الرحمن الرحیم قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون اوس الله پاک فرمایي اوس دې صورت ته صورت مؤمنون وایي نو د دې صورت د روان دي سره مناسبت داري وړاندې صورت کې وي چې هو سماکم المسلمین تاسو باندې نوم د تابعدار خدای شي تابعداري به څوک کوي چې چا کې کلک ایمانی نو دې دی هغه ایمان ولا کامیابیږي اوس هغه تابعداري وړاندې وي چې تاسو به تابعداري کوئ سماکم المسلمین نو دې صورت کې د هغې تابعدارۍ کیفیت ښیي ترتیب یې ښیي تابعداري به په څه ظاهري مونځ به کوي عاجزي به کوي او د بېدینۍ نه ځان بچ کوي زکات ورکوي د هغه تابعدارۍ کې به شمار لیکېږي نو وړاندې صورت کې ووي چې وجاهدوا فی الله حق جهاده د الله په لار کې چې څومره د باندې الله حق جوړېږي نو هغه عمره وکړئ کوشش نو هغه عمره کوشش او پس سره د هغې مظاهره کېږي په کومو اعمالو سره نه په مونځ سره دې صورت کې وایي چې په مونځ سره او بې فایدې کارونو نه ځان بچ کولو سره او وعدې پابندو سره دا هغه د الله د لارې چې ځان ستړي کول دي او وړاندې صورت کې دا وایي چې وفعلوا الخیر لعلکم تفلحون د ښېګړې کارونه کوئ چې کامیابي ومومئ نو دې دی وایي چې قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون کامیابی هغه مؤمنانو مونږ ته چې هغې د ښېګړې دا کارونه کوي چې اړوند ورته وایي ښېګړه کار نه کوي نه د ښېګړې کارونه دا دي چې هم فی صلاتهم خاشعون عن اللغو معرضون للزکات فاعلون لفروجهم حافظون تر اخره پورې او په وړاندې صورت کې وایي چې په وړاندې صورت سره بل مناسبت دا دی چې په وړاندې صورت کې ذکر وشو د زلزلې د قیامت د هیبتناک حالاتو نو په دې صورت کې به اوس د هغې نه د بچاو تدابیر ذکر کوي چې هغه دا اعمال دي چې په دې کې به ته بچ کېږي او په وړاندې صورت کې د مشرکینو کردار ذکر کړل نو په دې صورت کې د مؤمنینو کردار ذکر کوي د هغه مناسبت بسم الله الرحمن الرحیم قد افلح المؤمنون تاقی سره کامیاب دي مؤمنان کم مؤمنان هغه چې دي په خپلو منځونو کې خاشعون عاجزي کوي منځ کوي ښه په خشوع خضوع عاجزۍ سره او خشوع دې ته وایي چې د کم خشوع اصل کې صفت د زړه کې راځي دا د صفات قلبیه نه دي یعنې هغه یې ته وایي چې خشوع چې لګا خو چې اثر په بدن ښکاره شي دې ته خشوع ده نو فی صلاتهم خاشعون چې هغې په خپلو منځونو کې عاجزي کوي منځ ډېر په خاشعۍ او خشوع خضوع سره کوي والذین او دا هغه کسان دي چې عن اللغو د بې فایدې کارونو نه معرضون اعراض کوي هغې نه مخ اړوي هغې کې نه مشغول وي ځکه که یو کار بې فایدې دی مباحاتو نه دی هغې کې مشغول شي بنده نو کله کله به د فایدهمنو کارونو وخت والي نو که دې ځای کې ګناه نشته خو هغه ځای کې خو ګناه راغله نو دا به ګویا کې سبب د ګناه شي فی نفسه مباح کې ګناه خو نه لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم لغو کارونو کې ګرفت نه
خو دغه لغوه کارونه کله شي سبب د غفلت د غرضي کارونه نو بیا ګناه شو نو دی به د هغې اسبابو نه ځان بچ کوي چې کوم اسباب د غفلت او د ګناه ګرځي والذین دا خلق دي هم للزکات فاعلون چې هغې د نیکۍ کوونکي زکات پاکۍ ته وایي نو زکات نه مراد که دغه شرعي زکات شي اصطلاحي زکات چې کوم د مالي نو للزکات فاعلون زکات ورکوونکي بیا مطلب دی او که زکات نه معنی لغوي شي پاکي نو هم للزکات فاعلون دی پاکی کوونکي دي د دې که کوم افعال دي نو هغه افعال کوي خو د پاره د خپل ځان پاکولو هم للزکات چې دی دا پاکوالی د پاره د خپل پاکۍ د پاره پایلون کوونکي دي یعنی کوشش کوونکي دي یعنی عمل کوي تزکیة النفس باطن پاکي خپل ځان له اراده او عقیده درست ساتي دا باطن اعمال دي والذین دا کسان هم لفروجهم چې هغوی د عزتونو خپلو فروج د پر جمع دی بدپیلۍ کې مبتلا کېدل د ګناه او مراد د خپل عزت محفوظ ساتل پاک دامني کول لفروجهم حافظون د خپلو پاک دامنو خیال ساتي د خپلو عزتونو حفاظت کوي الا علی ازواجهم مگر ها که خپلو بیبیانو سره او ما ملکت ایمانهم یا هغه چا سره چې مالکان یې لاسونه د دوی وینځي د دوی نو که هغې باره کې هغه خپل فروج استعمالی نو خیر دی فانهم غیر ملومین پس دوی په دې کې غیر ملوم نه دي ملامت فمن ابتغى وراء ذلک هغه څوک چې طلب وکړي غیر د دین اخوا دینه سوا دینه نو په دغه کسان دا هغه تجاوز کوونکي دي والذین دا مفلحین دا مفلحون مؤمنون هغه دي چې دي د خپلو امانتونو د خپلو وعدو راعون رعایت کوونکي خیال ساتي او دا کسان دي چې دي علی صلاتهم یحافظون په خپلو منځونو حفاظت کوي هغه دی کوي فی صلاتهم منځونو کې دننه هغې کې خشوع راله نو مونځ کوي په عاجزۍ سره او دې کې علی صلاتهم په خپلو منځونو حفاظت کوي نو مونځ کوي د خپل حفاظت لپاره نو د دې دوه مفهومه دې کې جوړېږي یو دا چې علی صلاتهم یحافظون په خپلو منځونو حفاظت کوي په خپلو منځونو خیال ساتي چې ظاهرا نه شي قضا نه شي او کمزوري نه شي او یا دا دی چې د وسیلې په ځای کې مونځ استعمالوي خپل حفاظت کوي تدبیرونه وسله ټوپک بندیان دا ټول رستو کې مخکې مونځ کوي علی صلاتهم په خپلو منځونو باندې یحافظون حفاظت کوي یعنی مونږ د وسیلې په بنیاد کوي نو اولئک هم الوارثون دغه خلق دي چې دای وارثان دي چا وارثان دي دا خلقو چې یرثون الفردوس چې هغوی به وراثت کې اخلي جنت فردوس نو دام د دغه فردوس والو خلقو وارثان دي یعنی مرګري دي او دوی به په هغې کې همیشه اوسېدونکي فردوس په اصل کې نوم خو دی د جنت د یو قسم د اعلی جنت نوم دی خو فردوس په اصل کې ویل کېږي شین تازه سرسبز و شاداب چې ورته په اردو کې وایي ولقد خلقنا الانسان تحقیق سره پیدا کړی دی مونږ انسان من سلالة من طین د سلالې د خټې نه سلاله ویل کېږي خلاصې ته او خلاصه د خټې مطلب دی چې ډېره نرمه مهینه شي او خمبیر شي او سلاله ویل کېږي هغه خټې ته چې سړی په موټي کې زور ورکوي نو ګوره که کومه غټه خټۍ او غټ کیټي نه دي ګورتونو کې نه وځي بار خټه دې موټي کې ونیوله او زور دې ورکړه نو ګورتونو کې به هغه خټه وځي چې کم خالص خټۍ پسته خټۍ او اصلي خټۍ که کاڼي واڼي پکې یا ګورتونو کې نه وځي